دا وخت تاسو له خبر درکو د لنډی کوتل په خیبر علاقه کې د پولیسو لخوا د اډیشنل ایس ایچ او فضل الرحمن افریدی په گاډی د منشیات فروشو لخوا ډزې شوې دي چې په نتیجه کې گاډی ته جزوی نقصان رسیدل دی. حمله کې اډیشنل ایس ایچ او او نور عمله محفوظ پاتې شوې را. اهم خبر درکو د لنډی کوتل په خیبر علاقه کې د پولیسو لخوا اډیشنل ایس ایچ او فضل الرحمن افریدی په گاډی د منشیات فروشو لخوا ډزې شوې دي. په ډزو نتیجه کې گاډی ته جزوی نقصان رسیدل دی. په حمله کې اډیشنل ایس ایچ او او نور عمله محفوظ پاتې شوې ده. پولیس تر مخه وسلوالو خپل گاډی پریښودې. پولیس د وسلوالو گاډی ورقه کې اغستو سره علاقه کې سرچ آپریشن شروع کړی دی. پولیسو تر مخه د گاډی نه منشیات هم برآمد کړي شوې دي. پولیس تر مخه د ایس ایچ او په گاډی دغه ډزې منشیات فروش کړی دي کوم چې د منشیاتو سمګل کولو کوشش کولو. د لنډی کوتل خیبر علاقه کې پولیسو لخوا اډیشنل ایس ایچ او فضل الرحمن په گاډی منشیات فروشو لخوا ډزې شوې دي چې په نتیجه کې گاډی ته جزوی نقصان رسیدل دی. حمله کې اډیشنل ایس ایچ او او نور عمله محفوظ پاتې شوې.